دا خلک دی بشه. د دوی د بر ریو سره مینه ده. زه ویم چې د ګوهر پراچا دا صابر نه دی لیدلی، خو چې کله ما ته په پرسنل کې زما موبایل باندې ټلیفون کړی و چې یاره محمد صابر ته زما سلامونه وایه، ډیر قابل احترام، یا دین علاوه نور زمونږ داسې مشال صاحب شو، یا تاسو شو، یا زه، یا زمونږ د خبریالان ملګری، یا چې کوم پروګرامونه روړي کاغه دلته دی او کوم میلمانه دی، خو ټلیفون کوي او دا کوشش کوي چې یاره تاسو چې دنو هغه ته سلام وایه، ده ته سلام وایه. دا یو مینه یار، لکه راتګ جانه که زه تاته ویم چا سره رور سره د خبرو کولو وخت نشته، او دې ما د ټلیفونو کې یاره د پلانکي پروګرام شروع دی، یو میسج وته کو پلانکو پلانکو ته زما سلام وایه، یا لکه دی څنګه شکل کې دی، څنګه دی، ښه نه دی، د کم ځای دی، د کم ځای نه دی، کنه. نو دا د دې خلکو یو مینه. بل دا ډېره خښته خبرو کو چېرې دلبر ریډیو سره مې مینه ده، تاسو سره مې مینه ده، پروګرام کې برخه اخلي. نو ګوهر پراچا زمونږ ډېر ښه مشر دی، خدای دې راته ژوندۍ لري. زبا د دوه سرو زما ډیر مینوال دي، د هغوی به ذکر کوم، د بالولی، د پنیرک، دا زمونږ چون کې کلی دي، او غنی خان دارالامان سره د هغوی همسایه زمونږ داسې ورونه خویندې ډېر شته چې ډېره مینه لري، او هغوی پر پروګرامونه خداسې د یو یو کس نوم غستل ګرانی. نو ورال د ګلاباد، د سړیرو، د ملګرو، د مولیانو، د کلی به ضرور ذکر کوم چې زما ډېر ملګري دي، د کپتان کورونو به ضرور ذکر کوم، افتخار خان، او داسې نور دغه ګڼ شمېر ملګري اکثر اجره کې ناست دي چې ستا خبرونه اورو یا پروګرامونه اورو. نو دا اوورال زه به دا ویم چې د ریډیو کومه دنیا ده، نو دا ډېره عجیبه ده، او زه همیشه ملګرو ته ویم پر محفل کې چې چرته ملاړ شو چې د ریډیو کوم اورېدونکي دي، دا ډېر لیونی خلک دي، ډېر بادشاهان خلک دي. لکه ریډیو یو سړی واخلي او سټېشن کورونو په سټېشن سر ډېرو کې کینی پاټلې باندې، په دې خوریل نه راځي، او په چمن کې خښته پروتي بالخ امزان سره وړي، ښکلې هوام لګي، ښکلې موسم، او ریډیو یې لګول او دا پروګرامونه وري. نو دا د هغوی مینه ده کنه. ما خو تا ته وی چرته یو کس ته په ټلیفون کې په ګنټو ګنټو به سره کیسې خبرې ریګي. بالکل خدا دی چې موږ ته دومره ټلیفونونه کوي، خپل پیسې ضایع کوي، زموږ رونه دی خويندې دا د دې مینه ده. همدا شي، شکریا دا کو ډیر مننه کوم. او موږ سره خبره ده چې یو بنده تاسو تر نیمې نیمې شپې په پروګرام کې اوري، تاسو خبري برداشت کوي، بیا نه صرف دغه بلکې تاسو ته ټلیفون کولم کوي، نو صرف یو خو کې دا فکر وشي چې په دې باندې خرچه راځي. نو دا څنګه خبره ده؟ بل دا چې د شپې د ورځې سره تاسو کوئ، زموږ اکثریت اوریدونکي چې ګندي دا زموږ غوندي مزدورګار دي، نو تر ورځې ستړي ستومان راشي، تر نیمې شپې بیا نه صرف تاسو اوري بلکې ټلیفون کال هم کېږي نه. حالانکه زموږ کور اکثر لکه تاسو څنګه وختي ذکر وکړو چې جوائنټ فیملیز دي کنه، یو ځای شو موږ بالکل کې، نو دا هم نور هم مشکل شي لکه، خو دا چې بس دا د مینه ده، او بیا خپل خبرې هم کې بالکل خاص لا خو سره خبرې کې. خو بهر حال اته ګنجوم ډېر مننه ستا کوم چې پروګرام کې را سره غړونو کو، پروګرام وخت سره تر زموږ سره ډېر خوند غزل دي. تاسو ډېر مننه چې ما را دعوت راک، او تاسو پوجره کې زما دا شرکت خو غړو په ځای مو غړو ډېر زیات، او جن کې اوجره پروگرام زمنګ لګ اوګد دی، نو دې کې موږ سره مختلف ملګری به پکاري، ناګه کې بیا به موږ مختلف او خاطکار کې تاسو شامل او بلکې تاسو سره به ملګری رابطه کوي. پدې روزینو کې موږ د اوجره پروگرام ریکارډ کوو، څنګه چې ما تاسو ته چې زمما کیمرامن بزیل ته موږ ریکارډینګ کوو، اب بیا موږ د سوشل میډیا ترو د لارې ور سره د فیسبوک د لارې باغه موږ شامل او چلو به، نو ان شاء الله چې ژوند دیو نو بیا بیا برازو، او د ریډیو دلبر ار جی اس ټی کوم ګروپ دی، د یوټیوب د لارې د صابر جان چینل دی، کته شي سلمان شاه وی لوګ پنوم باندې د یوټیوب زما چینل دی، سلمان شاه اف ام 93 باندې زما د فیسبوک پاڼه ده، ټول پروګرامونه په کتې شي. بیا اخیره یو ډیره مهمه خبره کوم چې زما غرونه خويندې چیغي په دلبر ریډیو څخه قسمه خبرونه چلول غواړي، اشتهار چلول غواړي، د خپل ادارو پیغام نشر کول غواړي، دنیا ته رسول غواړي، نوم د سلمان شاه خدمات تاسو خوستې شي. ډیره مننه تیروي ژوندون ځان د پاره هر څوک ژوند غدي چې د بل خدمت کې تیر شي، ان شاء الله چې مرګي لرګینه کو ساګان و پاو کړ، بیا برازو او تاسو درانه خدمت کې به زما په خیال چې د جمعې پرځو ان شاء الله د ماخام وونه تو پورې حاضرې کو قانون ټولو لپاره پروګرام کې ترغه د مو پورې پلوې لا مسپارم لوي الله پامان. Oh